بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم my dear students. نن که خیر مونږه د فرست ایئر د بایولوژي د فرست چپټر نه مونږ مختلف ټیکنیکس شروع کړل. په هغه کې نن یو بل ناشنا ټیکنیکس دی. دا ټیکنیک نوم زموږ سره دی مایکرو ډایسیکشن. د دې مایکرو معنی تاسو ته پته را مایکرو مونږ وایي سمال ته اور کوټه ٹھیک ده، او د ډایسیکشن معنی را ټو کټ کول ډایسیکشن مونږ وایو. نو دې کیسه چې لکه فرض کا زموږ سره خلیه ده او خلیه مونږه کټ کوو یا په خلیه کې دنده سارګنیل را لري کوو. لکه فرض کړئ دې وګورئ په بوړو ته وګورئ دا زموږ څه خلیه ده. لکه په دې خلیه کې فرض کړئ زما دا یو ارګنیل پکار دی ټیک ده. دا ارګنیل زه را لري کوم خو دلته کې به دې پسې به مونږ کټینګ مټینګ او دا کټینګ مټینګ مونږ د مایکروسکوپ په مدد باندې کوو. لکه مایکروسکوپ ګوره د خلیه خو موږ مختلف طریقو باندې وړ کولی شو، کنه دې نه مونږ تیره سنټریفیوج باندې چې کوم دغه کړلی کم پراسس په هغې هم کولی شو. دلته کې دا خلیه چې موږ وړه کوو یا د دې نه څه ارګنیل رالو یا د دې خلیې نه څه حصه راخلو خو په مایکروسکوپ ورته ګورو رابخلو، نو دې ته موږ وایو مایکرو ډایسیکشن. ډیفینیشن ته وګورئ بیا به پوه شئ. اټ از ا پروسس د مایکرو ډایسیکشن یو داسې طریقې کار دی ان وچ چې په دې کې مایکروسکوپ از یوزډ استعمالیږي to help چې دا ستا مدد وکړي and the process په دې طریقه کې په څه طریقه کې د خلیه نه سپارټ راغستلو کې په خلیه کې ستا مایټوکانډریا په کار شو ده او رایلی خو د مایکروسکوپ په مدد مایکروسکوپ باندې به ته ګورو داسې به پسې ورځي او ستا د ساپریټس مایکرو اپریټس په هغه به دغه څیز ته ځان راولي. process of dissecting a cell or its organelle. یو خلیه ده په خلیه کې ارګنیل یا د دې خلیې څه حصه ستا په کار ده خو ګورې مین خبره به پکې یاد ساتئ چې ګوره د هیلپ په مایکروسکوپ نو دې ته بیا موږ مایکرو ډایسیکشن وایو. مایکرو ډایسیکشن په خبره تاسو پوه شوئ چې زموږ څه به د خلیې نه یو څه څیز پکاري اینی ارګنیل یا د خلیې څه حصه سیل میمبرین سیل وال نیوکلیس مایټوکانډریا انیثینګ دا زموږ پکار دی. نو دا به موږ د دې نه راخلو د مایکروسکوپ په مدد سره. لکه مایکروسکوپ باندې به ورته ګورو هغه څیز پسې به ورځو او به ترې رالو نو دې ته موږ مایکرو ډایسیکشن وایو. د نوم نه پته لګي ها په دې کې دا مایکرو ډایسیکشن زموږ سره په درې قسمه باندې دي. ټایپس زموږ سره په درې قسمه باندې دي. یو د کروموسوم مایکرو ډایسیکشن. د کروموسوم مایکرو ډایسیکشن مقصد دا دی لکه فرض کا دا زموږ سره نیوکلیس شو دا زموږ سره خلیه ده ټیک ده او په دې خلیه کې تاسو دا هم پته ده چې دا مدې کې څه پروت دی په دې کې دنده پروت کروموسوم کنه په دې کې دا کروموسوم پراته دي. نو ته به اوس د مایکروسکوپ باندې پته ګوري او په دې کې بس تاسو د سي فاین نیډل اپ کلاس ورکوټ شان د شیشې یو ستن ودنې کې وایي هغه به استعمالیږي او د هغې په مدد سره به د دې ډي ان اې نه یا د دې کروموسوم نه لږ حصه راواخلي. بس دا دې ته موږ کروموسوم مایکرو ډایسیکشن څه چل به وکړو چې خلیه ده په خلیه کې نیوکلیس دی په نیوکلیس کې کروموسوم دی که نه د کروموسوم نه د ورکوټ د شیشې ورکوټ شان نیډلې مایکرو نیډل ډېر زیات ورکوټ نیډلې هغه به یوز شي او د هغه په مدد سره به ته د دې کروموسوم نه لږ حصه ځان راواخلي. یو دا دی. د دې نه علاوه بیا زموږ سره لیزر مایکرو ډایسیکشن دی. لیزر نوم تاسو اورېدلی اکثره لږ وایي په لیزر باندې اپریشن کړی د یوټو یا د کډني اپریشن یې په لیزر باندې کړلی. نو دلته کې دا شی ته په هغه نیډل باندې کټ کړو نیډل ګلاس فاین ګلاس نیډل. د دې نه علاوه دا ته په لیزر د لیزر مایکرو ډایسیکشن باندې هم پوه شو چې د دې نیډل په ځای موږ هغه لیزر استعمال کوو او لیزر پسې بیا 3 قسم زموږ سره لیزر کیپچر مایکرو ډایسیکشن. لیزر مایکروسکوپ مایکرو ډایسیکشن خو دلته پکې دا کیپچر ټکی اضافي راغی. کیپچر دا تصویر ایستلو ته موږ وایو کیپچر تصویر ایستلو ته. نو دلته به داسې شی چې کله ته په لیزر په مدد سره دا شی رادرې کړي نو دغه ټایم کې به دا ستاسو به یو څه سلایډ وغیرہ درې په هغې به دا واپس مطلب تصویر به د دې واخلي جوړ به کړي. دا مایټوکانډریا دا سلایډ دی دا مایټوکانډریا په دې باندې تصویر به د دې په دې جوړ کې به دې طریقه باندې د مایکروسکوپ په مدد سره. ګوره ټایپس درې دي کروموسوم مایکرو ډایسیکشن او لیزر مایکرو ډایسیکشن او لیزر کیپچر. په دې کیپچر ټکي تاسو پوه شوئ چې دا خو د شیز کټ کو د سټري لپاره ودی لیدو خو دغه به اوس ځانله په هغه سلایډ باندې هغه تصویر به پرې جوړوئ دا. نو د عام لیزر مایکرو ډایسیکشن تا کټ کو ځانه د سټډي کو خبره ختم. خو که د فیوچر لپاره ته اوس وایي چې دا زه مطلب په مایکروسکوپ باندې بیا نور څوک دا تیار تصویر ګوري نو دغه دی بیا موږ لیزر کیپچر مایکرو ډایسیکشن وایو. اسانه خبره سیمپل خبره هېڅ پکې نشته. لکه زموږ سره خلیه ده او په خلیه کې مختلف ارګنیز دي کلیر. نو دې ارګنیل کې ستا یو ارګنیل پکار دی
او ته چې زه هغه په ډیټیل سټډي وکړم او ارګانیز د هغې نه کټ کړم را لرې کړم په ډیټیل ځانه سټډي وکړم. ارګانیز د دنیا دي که نه سیل ممبرین د سیلوال او دین علاوه بیا د ارګانیز چې کوم مایټوکانډریا رایبوسوم انډوپلازمیک ریټیکولم ګالجي باډیز لایسوسوم فیرکسوسوم ډېر شي ارګانیز دي کلیر. په دې کې چې ستا هر څه په کار دی بس مایکروسکوپ راوالی خوليه وګوره او هغه ته کټ کا چې کټ یې کړو راواخله ځان بیا په ډیټیل باندې په مایکروسکوپ سټډي کوه. بیا به درې قسمه دی ما تاسو ته ویل. اوس دا چل دی چې لکه دا مونږ دا مایکرو ډایسیکشن ولیکو څه ضرورت دی دا خبره ډیټیل سټډي امپورټنس د دې څه شی چې ته دا سیس په ډیټیل باندې سټډي کوې. ته لکه په دې خوليه کې که ته اوس دلته چېرته رایبوسوم ګرځي نو دا ته دلته په دومره په ډیټیل نشي کتلی. د دې خولي نه به دا ته په مایکرو ډایسیکشن وکړي دا ته ځان د بار ته راوباسه ټیک ده او په بل سره لیکي او ځان هغه په ډیټیل باندې سټډي کوه. ډیټیل سټډي کې لپاره موږ مایکرو ډایسیکشن کوو. نو زه امید کوم په دې شارټ ټاپک به تاسو پوه شئ. انشاءالله په بل ټاپک کې به بیا ملاقات کوو. تھینک یو. الله حافظ.